بسم الله الرحمن الرحیم یعنی څنګه کولای شو چې داسې یو فولډر داسې یو فایل چې هغه نه ډیلیټ کیږي نه بل ځای ته کپی کیږي نو هغه موږ څنګه مثلا ډیلیټ کولای شو یا لمانځه وړلای شو په کمپیوټر کې غواړو چې یو ځای نه لرې کړو د لمانځه یوسو نو د هغې لپاره راځو ګوره مثلا که چیرې زه دا ډیلیټ کوم دا فولډر دا نه کیږي موږ ته وایي کوډ ناټ فایند دس آیټم دا نه شي پیدا کولی دا فولډر بالکل ستا نه منیم نه او دا وایي چې ویریفای د آیټمز لوکیشن ان ټرای اګین نو موږ به ځای چیرته معلومو چیرته به وي دا فولډر آیا شته خو موږ دلته ظاهران وینو چې دلته یو شته نو د هغې لپاره موږ څه کوو راځو دلته رایټ کلیک ورباندې وکړئ او په شر دی تاسو کمپیوټر کې به وینرار یا زی فولډر دغه به وي ایډ ټو آرکایو وینرار او ته انسټالی کی سافټویر دی خپله نو دغه انتخاب کوي یا دبل انتخاب کوي سیکنډ ول تیار دی نو ورکل شوی دی کوم یو تاسو انتخاب وای خو زه به مثلا دغه ای ټو ار کایو انتخاب کوم خدام چې کله انتخاب کوي دی غنه وروسته تاسو به راشئ ډیلیټ د افټر ار کایو دا وای کله مثلا دغه چې کله مون ور ایډ کو دی غنه وروسته ریموکا خاتمه کوي یعنی ډیلیټ یې کړه صحیح ده دا به ورته ټیک مارک ورکو او دا به اوکې کو ښه دا اوس دلته راغی ګوره اوس په اسانۍ سره موږ کولی شو چې دا فولډر ډیلیټ کړو یس ډیلیټ شو دا بلې چې کوم دا نه ډیلیټ کېده دا به اوس ډیلیټ شي ښه دا اوس هم نه ډیلیټ کېږي نو دا به هم ور ایډ کړو دا سیکنډ یو بدې ځله انتخاب کوم ښه دا به دې ته خو مغه غنه کړه انتخاب ګومان نه کوم چې ډیلیټ شي یس ښه دا به داسې وکړو چې بیرته به ایډر کاو ته به ورسو چې دا همدغه یو ور ایډ شي او دا به دا ورته انتخاب کړو اوکې بای کو نو چې کله مې انتخاب کړو نو اوس به ډیلیټ بټن ووهو ډیلیټ ډیلیټ د لا زیاتو تعلیمي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ.